बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम नख़े मंसरा ज़ैम इरफान खान औज़ैम मोहम्मद फ़हीम तहगा वीडियो वाच सूरज उड़ान दे मखे तरागला पागे की खुद लेखीगी चे तेर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सरा ताल्लुक लरून की खैबर पख्तूनख्वा असेंबली घड़ी पैसे अखली औदगा पैसे द सेनेट इलेक्शन हवाले सरा तकसीमी के इल्ज़ाम लगे दो चे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी दगा पैसे तकसीम कमजे के चे पागा वक्त के द पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पार्लिमानी लीडर दगलता नास्ते खो चकला मंगा दगा एम पी एस सर खबर वकला वक्त के जगह ताल्लुक द पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सर उन इल्ज़ाम लगो पुखानी वजीर आला परवेज़ खटक साहब स्पीकर असद कैसर साहब चिदादा स्पीकर हाउस के वीडियो जोड़ शवी था दा पैसे हगुता द पाकिस्तान तहरीक इंसाफ उम्मीदवार वरकड़े हुई न न चिप दागे न बाद दगा स्कैंडल मखे तर आ गए। प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब आगे नोटिस वागस्तलो उधरी रुकनी कमेटी जोड़ा शोला फवाद चौधरी साहब पागे के शीरिन मजारी बीबी और शहजाद अकबर साहब वीडियो अगर कमेटी चिकम जोड़ शवे दूरी दुआ मीटिंग शिवी दी नन पके दा खबर मखे तर आगे दे दगा कमेटी दगा सेनेटरान होता नोटिस जारी करी दी और हागी रागुख दी धागी नबात पुख्तने कई पता ने बतासु खबरों और दहा का सेनेटर नबा हम पुख्तने कहो चले दलता कम एम पी ए जो आगे ज्यादा सिठुना गठली दी दगा कमेटे आईनी कानूनी हैसियत से दे और आया दगा सैनिटर्स जवाब दे दी चि दगा कमेटे तब पेशी जगह चिदागी द्रिवानो ताल्लुक द हुकमरान जुमात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सर दे दगा कमेटी सुमरा गैर जानबदार दा और अगब सुमरा द गैर जानबदार मुजाहरा कई अगर चखपल रिपोर्ट तैयार रही अगब सुमरा गैर जानबदार हुई और आया कि दगा कमेटी वाकई गैर जानबदार दा मुझे कम इल्ज़ाम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पखवानी एम पी एज लगे वाले पुलिस खटक साहब और पासद कैसर साहब दगा कमेटी सर दा इख्तियार हम शाच आगीबाद पुलिस खटक साहब आओ असद कैसर साहब तो हम नोटिस जारी कई हागी बहुम रागवाड़ी चिकम धागी बयान मखे तरागले दे आगे वेली दी छे दगा कमेटी बा पुलिस खटक साहब आओ असद कैसर साहब न रागवाड़ी खो हागी बदान नोर सेनेटर रागवाड़ी फहीम साहब ख्यालात इजहार पदेवा निकवई मुंसरा सेनेटर बैरमन तंगी साहब द पाकिस्तान पीपल्स पार्टी खैबर पख्तूनख्वा असेंबली ने मुंतखब शो टेलीफोन दलारे मौजूद देगी ना पुख्तनी कुछ आया अगीता नोटिस से मिलाउशे भी दी और कना और अगी दगा कमेटे था पसंद नजर बांधी गोरी बैरमन तंगी साहब दोस्तों प्रोग्राम दोस्तों प्रोग्राम की हर कले वायु डेरा मनना बैरमन तंगी साहब लग शिव उड़ान दे अगा खबर नमक तराग लल छिदा कम कमेटी जोड़ कर दा प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब हुई सैनेटर्स था नोटिस जारी करी दी हगे के उस्ताद सुनू मोहम दे मुश्ताक अहमद खान साहब दे रुबीना खालिद बीबी दा और दिलावर खान साहब दे आए कमेटे तरफ ने ताउस तो यो नोटिस में लाउशे दे चे ताउस राशे उकपल रिकॉर्ड या दखपल बयान ताउसो मुझे रिकॉर्ड कही बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इरफान भाई सो पूरी चीज द कमेटे द कंस्टिट्यूशन ताल्लुक थे द कंपोजिशन ताल्लुक थे नो द कमेटे आईनी स्तर जिम्मेदारी दी और अगे त आईन से अख्तियार तौर पर दी द परदे वाहिद कमेटी दा कना द यो आईनी और कानूनी कमेटी दा लेवल हो दे बाने खबर अदा दे में खबर अदा जी सो पूरे नोटिस ताल्लुक थे नो जननम इस्लामाबाद क्यों माओ उसरा रवान मोहम्मद तेज माता दा पता न लगी उसको तरह से माता दा पता न लगी जितनी नोटिस पक्कम सोच पांदे जे सेनेटरान होता जे दईवान बाला मेंबरान दी इलेक्टेड कसान दी ओते अवश्य दे इलेक्शन कमीशन लान दे मतलब जे आगे त नोटिस इशू कई तो दा से उस पूरे से द नोटिस खबर निश्ता माता उस पूरे से दा मालूम बरमन साहब दा इल्जाम पर पार्टी माने लगी लग्या दे छ दई 15 या शपग एमपीएस हु और द्वि द्व सेनेटरान मुंतखब कड़ी दी उस पोरे से कुलाव जवाब पीपल्स पार्टी ने दे वर कड़े चिकम हिकमत अमली हुआ शिपशपक कसानो बांधे द्व सेनेटरान मुंतखब शिवी दी देज अल्लाह हम दगा पिंदशपक एम पी एस दी दोबारा बदो सेनेटरान उबास है सुपुर चे जमंग द 2018 द इलेक्शन तालुक नो द पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ओ एम पी एस हु औता उस्ता पतले जी छ द सीनेट इलेक्शन छ कम देनो आगा अवे के फर्स्ट टर्म भी अवे के सेकंड भी अवे के टेक्नोक्रेटी भी अवे के फीमेल भी और अवे के मुख्तलिफ पार्टे यो बल सरा इतिहाद कई चीज बताल जनरल सीट दरकुम तब माले टेक्नोक्रेट रखे जबताल टेक्नोक्रेट दरकुम तब माले सेकंड आउट रखे और दग तरीके सर मतलब कैलकुलेशन उसे ओपोजिशन
دا زلم د پی ڈی ایم د پلیټ فارم لاندې مطلب دا چې مختلف پټه چې کوم په پی ڈی ایم کې دین هغه سټیټی چې دا او ان شاء الله هغه روز لري نه چې دا زل به هم اپوزیشن چې دین هغه په سینټ کې بهترین سکور کوي او سینټران به جوړي خو سو پورې چې د 2018 خبره ده هغه دا دا چې د پاکستان پیپلس پارټي نه بلکې کاغا سینیټر مشتاق دی کاغا سینیټر روبینا دا کاغا دلاور خان دی یازیب یا نور داسې سینیټران دي چې هغه اوټون اغشتي دي نو دا غي خبره دا چې دا د مختلفو پاټو په فیمیل باندې په ټیکروکریټ باندې په جنرال باندې په فست باندې په سیکن باندې په تړ باندې کلپلی شي او هغه ریزلټ چې کوم دی هغه مخه ترازی او هغه مته سینیټر نه جوړیږي دا خبره دا نه چې زما او ایم پی ایز او ما لسټونه اغشتي دي نو زه سینیټر ما دا خبره زما به سیکن او چرته تلی زما به د فیمیل او چرته تلی وی زما به ټیکنوکریټ او چرته تلی وی نو که زما ټیکنوکریټ کاندیدیت نو نو زما به د ټیکنوکریټ په بدل کې ما ته جنرال ملو شي وی که پرس که زما د فیمیل نو ما به جنرال ورکړي ما به سیکن او ورکړي تاسو ما ته ملو شي وی او په دې کلکولیشن باندې دا یو ټیکنیکل گیم دی چې که پرس که یو پاټه هغه د مختلفو پاټو اتحاد په دې طریقې سره او کې نو هغه خپل سکور ته یو خپل سنټر وباسي او یو خبر دار چې زما سره کوم کاندیدیټس مخې ته راغلو د پیپلس پارټي د ټیکټ ورکول واره نو هغه الحمدلله الله پاک هغوی له عزت هم ورکړی دی هغوی له دولت هم ورکړی دی هغوی له جایداد هم ورکړی دی نو که پرس کې دا په دنیا کې کوم پارټي کې داسې کېږي چې د پارټي لیډر کې دن هغه یو ورکر له ټیکټ ورکړي او هغه صاحب ستا سړي له نه ورکړي او هغه ورکر له ټیکټ هم ورکړي او هغه لپاره پیسې خرچ کړي برمن تنګي صاحب چې کومه ویډیو مخې ته راغلې وا هغه کې دا الزام هم چې ستاسو د پارټي چې کوم پرمانه لیډر دی هغه پیسے ورکول اگر پیسے ورکول او اگر ووٹ اغستا په پاسه دا د سوپر چې تاسو دغه ویډیو وګوره نو تاسو کو زما پارلماني لیډر ویډیو ته وګوره تصویر ته وګوره کو تاسو بیا د پیسو غشتون کې ته وګوره نو دې کې اړ یو سړی په دې پوي چې دا ویډیو یو نه ده خدا کوم ویډیو چې راغلی ته نو د نن درې کال مخکې عبید معیار د دې ویډیو په باره کې کولو سټېټمنټ پر ریکارډ باندې دی چې موږ د سپیکر هاوس ته بوتلیو او زموږ تا د اسد خیسر او د پرویز سټیټ په موجود کې کې موږ خپل پاتې پیسې راکړي خو دې راته ویلي دي چې دا تاسو د راتلونکي الیکشن پیسې دي تاسو به خرچ کوي او بیا دا ورته ویلي چې دا ویډیو موږ ځکه جوړو چې دا کم از کم تاسو خپل کاندیدیت لا ور کې خپل کاندیدیت کامیاب کې دا خو په نن نه درې کال مخکې خبره ده او بیا دا غي انډورسمنت پرایم منسٹر عمران خان کړی دی د نن نه درې کال مخکې چې هغه یو بیان ورکړی چې ما سره ویډیو موجود ده چې پیسې اخلي او په بیک کې دی نو دا هغه دا سټېټمنټ پر ریکارډ دی دوه بیت ما یار د درو کال جوړ ریکارډ بیان هم پر ریکارډ باندې دی نو لہذا کې سپیکر هاوس کې پیسې ورکړي چې نو هغه کې د پاکستان پیپلس پارټي د جمال اسلامي د مسلم لیگ نون یاد ان پی اس کې سمرول نشي کېدې ولې چې سپیکر هاوس کې کوم پیسې ورکړي چې نو هغه پی ټی آی پی ګاندی او هغه پر ریکارډ مخکې ویني او نن هم دا وایي چې او مال اسد قیصر او مال پی ټی آی پیسې راکړي د الیکشن کا ټیسټ کېدو لپاره پرمن صاحب منګه د کمیټې خبره کوي چې کوم پرایم منسٹر عمران خان صاحب جوړ کړی دا د هغه په کمپوزیشن باندې تاسو هم خبرو کړم منګه هم د ذکر کوي چې هغه څومره غیر جانبدار دا یا د هغه آئینی قانوني حیثیت څه دی ځکه چې هغه ټول کمیټې کې کم ناس خلک دي د یو جماعت سره تعلق لري هغه سه اداره نه ده هغه ټول سیاسي کارکونان دي د پاکستان تحریک انصاف خو چې پرایم منسٹر صاحب دغه کمیټې جوړ کړی دا نو که تاسو ته نوټیس جاری کیږي تاسو وایي چې موږ ته اوسه پورې نه ملاو شو ان کیس تاسو ته نوټیس ملاویږي تاسو به دغه کمیټې مخې ته پیش کیږي سو پورې چې لکه تاسو ارپان دې تاسو سوال دي چې دا کمیټې آئینی اختیارات څه دي د دې کمپوزیشن په کوم قانون په بنیاد باندې شوی دي نو تاسو هم دا سوال کوم دا سوال زمان دي چیرې د دې کمیټې یې خو بار حال شو پر چې د نوټس تعلق ته ما ته نوټس نه دی ملو او چې کله نوټس ملو شو نو دا هغه وخت به بیا فیصله کوم چیرې د پاکستان په سپاټې چون کې زور کړی ما نو دا پاتې فیصله سره برمن صاحب دا کمیټې اوپنلی ویلی دي چې پرویز خټک صاحب هم کلیئر دي هغه نه موږ تپوس نه کوو اسد قیصر صاحب هم کلیئر دي دا هغه نه به هم موږ تپوس نه کوو موږ به نور خلکو نه تپوس کو تاسو هم دغه انتخاب حصہ وې سګنې که دغه پیسې ورکړې شوې دي که بل چا هم ورکړې دي د دې غیر دندرات تایګات پکار دیو کنه
زدا سوال کوم منګه ته پرس کې مثال په تور 2018 کې د عمران ویډیو مراله او بیا پی دا ویډیو په ذریعہ باندې ویډیو جوړه پیسې ورکول ولم پی ٹی آئی دی پیسې اوستو ولم پی ٹی آئی دی زین د پی ٹی آئی دی ویډیو جوړول ولم پی ٹی آئی دی ویډیو ریلیز کول ولم لیکول ولم پی ٹی آئی دی او که پرس کې مثال په تور باندې عرفان بھائی د عمران نیک نیتی وا چې زر الیکټرول ریفارم راولم نو 2 سال مخکې څنګه چې پیپلس پارټي په ډېر کم اکثریت باندې 18ویں امینمنٹ روڈ دی خو در چې سو پوری په آئین پارلیمانی نظام کې وزیر اعظم یا حکومت وقت اپوزیشن سٹیٹس نه تسلیمه د اپوزیشن لیډر سره کینی نو بیا هغه قانون سازه برمن صاحب دا خبر ټیک تی خو لکه تاسو دغه انتخاب کې ناست وای هر یو کس اوس سینټ ته بدرد وای یو عام کس اندا وای چې داخله خو پیسې ورکی پیسو بند راځي نو د سینټ دغه وقار خپل زیات راوستو لپاره دغه عزت خپل بحالولو لپاره نه غنه چې غیر جانتہ طریقات پکار دی د دې لپاره پکار داو چې د نن نه 2.5 سال مخکې دی حکومت د الیکټرو پام د لپاره پارلیمان ته رجوع کړی وی او نه په ډیر طریقې سره او په ډیر اپوزیشن آن بورډ اغشتو سره په کنسټنسي سره پارلیمان چې دینو دا د 22 کروڑ عوام چې دینو دا یو نمائنده فورم دی او په پارلیمانی نظام کې پارلیمان داسې او طاقت چې کله زرداری سره د پریزن هاوس طاقت پارلیمان له ورکو نو په کار چې دی کې داسې قانون سازي شي چې هغه کې ادارې مضبوطی شي لکه تاسو وایئ چې 2018 چې کم تیر شو اب پریدو مخکې غم بو کو اصلاحات براولو لیکن هم مطلب داری چې دای چې ستیر شو بلو چې آئینی ترمیم کنا راوړو نو دې تدا پته لګیدل چې موږ سره اختیارات نشته او کله چې وزیر اعظم اپوزیشن سټیټس نه تسلیمای اپوزیشن لیډر سره لاس نه ملاوي نو موږ سره کوم لار ده چې موږ حکومت ته پورت په قانون سازه کې په کار داری چې د قانون سازه لپاره ماحول سازگار وي بهرمن صاحب تحقیقات پکار دی او کنا تحقیقات پکار دیا نا کار دې چې تحقیقات شي ولې چې د ایوانانه او توقیر چې کم دی هغه بحالول پکار دی خو بدقسمتې نه موجوده حکومت چې کم دی نو هغه موجوده پارلیمان دې توقیر کړی دی او د اډینس سیکټر په ذریعہ باندې د اډینس په ذریعہ باندې مشکلونه بیرمن صاحب اخیری پښتنه کوم تاسو وختي شروع کې هم ذکر وکړو چې کم راتلون کې په 3 مارچ باندې د سنټ انتخابات تینو په خیبر پښتونخوا اسمبلی کې به یو ځل اپوزیشن بیا ګټه تر لاسه کوي تیر کې چې کوم د پاکستان پیپلس پارټي حکمت عملی وا یا سٹریٹجی وا د زرداری صاحب ډیر قریبی خلق قیوم سمرو صاحب فیصل سخی بٹ صاحب هغه یو کس دلته امیدوار هم گیم چینجر جو دغه خلق او غی راغلی خیبر پختونخوا کې پراته تاسو کوم ذکر وکړو چې یو ځل بیا اپوزیشن یا پیپلز پارٹی کامیابی تر لاسه کوي نو آیا یو ځل بیا دغه خلکو خدمات اغستلی شوی دی هغه برازی ارپان صاحب سو پورے چپرس کے دکین چینج خبر کوئے او متے دل تناسی نو پکار دار چی بیرمن تنگینن سینیٹر نو پکار چې نن پیسې صحیح بټ سینیټر وي پکار چې دا ټیکټ ډیر مالدار خلکو ته ملو شوې چې زرداری سے د خپل جیب نه پیسې نه لګولې بلکې هغه یې لګولې نو خبره دا ده بهرمن صاحب فیصل سخی بټ صاحب هم سینیټر او خداغت وو اوټونه ریجیکټ شوې نو او مشتاق صاحب ته چانس ملاو شو موقع ملاو شو نو مشتاق احمد خان صاحب سینیټر جوړ شو یو خبره کوم تاسو ته دا شی زنه به ال ختمیږي دا به ال ختمیږي چې پیپاری او کارکون نو خپل ایدیالوجیکل نظریاتي ورکر له ټیکټ ورکی نن په سین کې وګوره چې د پیټی آی د کاندیډیټ په اړه کیسه ویل کیږي نن په بلوچستان کې وګوره نن په مرکز کې مته چې د پیټی آی مینه ډایرکټ کوئی چې مونږ به حتی شیخ له اوټ نو ورکو نو لہذا چې کله په کله یو پاتې ورکر له ټیکټ ورکو او هغه نظریاتي ورکر له نو هغه امتیاز اپریشیټ کوي هغه فیصلې او بیا دا سین کې چې هغه د قربانې ورکون کې ورکر له اوټم کا کوي او هغه سپورټ کوي بیرمن تنگی صاحب اخیرنے تپوس کو بلے جب بیا بریک طرف تا ہم زو تا اس ذکر روکر ڈے ٹیکنیکل گیم وی تا سو ہم دے ٹیکنیکل گیم حصہ پاتے شوے ہے قومی وطن پارٹ ہے لس ایم پی اے زو بطور سیاسی ورکر سگن ہے چیدہ اغوی نا ٹیکنیکل گیم کم دے کے غلط شو چی لس ایم پی اے گانو خپل امیدوار لووٹ ورنکا ګوره جی دا ارې پاتې خپل یو پالیسی دا چې آ تا ټیکنیکل ورکر راته وای سر زتا سره نو ټیکنیکل خبر کوم دا اغوی پالیسی څه وچ اغوی جنرال سیټ باندې څو کو درولیو نو تاسو ته بیا چې اغوی په فیمیل باندې یو دغه درولیو
په فیمیل باندې کاندیډیټ درولیو او کلم کې مثال په تور باندې ته په لګو اوټونو باندې مطلب دا دی چې پارټي سره اتحاد وکړي او که ور پارټي سره اتحاد وکړي نو کومې پارټي د کوم اوټ ورکړي لکه نن هم مطلب دا دی چې زمونږ دا لا فیصله نه ده شوې چې پیپلس پارټي به ټیکنوکریټ ودري که فیمیل به ودري نو څو پور کې د پارټي کنسنسس مت چې ډیولپ نه شي او هغه ډبل کسان ودرو نو بیا اتوماتیکلی پارټي تاسو وایي سولو فلایټ نه دی پکار ډېر شکریا ډېر مننه بیرمن تنګي صاحب سولو فلایټ نه دی پکار او اخر کې دا مونږ چاو تحقیقات پکار دي چې تحقیقات وشي چې اخر دا پیسې چا ورکولې چا غستې ولې د پارلمان دا وقار مونږ دومره مجروح او هر یو کس اوس په ګوري دغه سنټ تا چې دا هم دا پیسو گیم دی پیسې ورکو راشه پکا شرم خوښ راغی هم شوې دا دا غزنه دا معاملې ویډیو اوس رااله اوس کوم غدي کی ذکر کو چې یاره سیاسي جماعتونه هغه کې د احتساب عمل څومره مضبوط دی که صرف موږ دا وایو یک لیکي کې چې موږ شل خپل ایم پی ایز ویستل نو دا احتساب نه دی که صرف دا وایو چې موږ ویډیو جاری کړل نو دا احتساب نه دی احتساب څنګه دی پولیټیکل پارټیز آرډر دی 2002 پایا په هغه کې سیاسي جماعتونو کارکونان هغه څومره جواب دی د پارټي مشر ته آیا که فرض کړه دغه شانتې کار کیږي اوس تاسو دغه سره د هغه اسمبلی رکنیت تاسو په دغه باندې نشي ختمولی دوه ریزنز دي دا تاسو ما بار بار ذکر کړی دی نو آیا نه ده پکار چې دغه سیاسي جماعتونه پولیټیکل پارټیز آرډر کې او په هغه سیزونو کې دغه شانتي قسمه سخت تجاویز سفارشات مخې ته راوړي کې ان کې څوک دغه شانتي کار کوي که هغه د سینټ الیکشن وي یا نور وي او هغه د پارټۍ پالیسي سخت خلاف ورزي وي نو په هغه باندې تا حیات پابندي ولګولی شي چې هغه په راتلونکي جنرل الیکشن کې یا په ضمنی الیکشنو کې یا په دې کې حصه نشي اخیستی نه هغه د دغه ایوان د دغه پارلیمنټ رکن جوړېدی شي خو موږ د آئین آرټیکل 62-63 باس 38 ډېر زیات کلیئر دی او که په هغې باندې صحیح مانو کې فهیم صاحب عمل درآمد کیږي نو ته په دې خیبر پختونخوا اسمبلی کې او نه قومي اسمبلی کې او نه په نورو اسمبلیانو کې او قومي کې او کس یا دوه کسان د پاتې شي چې او اب پاتې شي نو یو هم د آئین آرټیکل باس 38 لاندې اهلیت نه لري یو کس سنټ کې دی قومي اسمبلی کې پاتې کیږي ډېر زیات کلیئر دی پولیټیکل پارټیز آرډر ډېر زیات کلیئر دي خو په دې باندې عمل درآمد کول پکار دي او عمل درآمد چې نه کوي نو هغه هم دغه سیاسي جماعتونه دي وړه شان دماغ تاسو پروگرام کې یو ځل بیا هر کله وایو عرفان صاحب سپریم کورٹ کې سماعت روان دی د صدارتی ریفرنس حوالے سره چې تاسو کم یو ریفرنس راوړې دی الیکشن ایکٹ 2017 کې چې د پارټۍ مشر چې کم د پارټۍ سربراه دی هغه یا دغه نمائنده د سینټ الیکشن کې دی د ایم پی اے یا د ایم این اے بیلټ کتو هغه ته اجازت ملو شي دی حواله سره نن چې کم سماعت او هغه کې چیف جسټس جسټس گلزار احمد خان صاحب نن ریمارکس راغلي دي او هغه ډېر کلیئر دي هغه کلیئر دا وې چې تاسو که دغه ټول سیستم وګورئ نو آئین که دا وی لګیا دی چې خفیہ ووټنګ به کیږي نو بیا خبره ختمه ده بیا نورې خبرې پکې نه دي پکار سپریم کورٹ چې کوم دی هغه دا پارلیمان متبادل نه دی زموږ خپل کار دی پارلیمان خپل کار دی او موږ به دا پارلیمان اختیار په خپل لاس کې نه اخلو د ریاست هر اداره به خپل کار کوي او په خپل حدود کې دننه به خپل کار کوي او چې کومه طریقه به ووټنګ دپاره وي څومره به دا پټ وي څومره به دا ښکاره وي دا فیصله به مونږ نه کوو دا فیصله به پارلیمان کوي فیصله رانه شوې په دې به دوباره سماعت کیږي خو هغوی چې کومې خبرې وکړي هغې نه هر څه لري چې څه ویل غواړي او سره مخکې ته راځي بهرحال دې حوالې سره شبلی فراز صاحب لږې خبرې کړې دي جنگ دی د پیسې او د نظریې او دا خبره کوي شبلی فراز صاحب عرفان صاحب دوه خبرې دي یو خو ته هغوی خبره وکړه چې مونږ دې وخت کې په سپریم کورٹ کې لګیا یو او مقابله ده د پیسې او د نظریې دواړه خپل خپل چې کوم دلایل دي هغه ورکې لګیا دي خو بل خوا ته چې کومه خبره چې جسټس صاحب کې لګیا دي چې خبره په آئین کې کلیئر ده بیا ولې بحث کوي لګیا بیا خبره ختمه ده او مهم صاحب دوی شبلی فراز صاحب ډېر ښه طرف ته اشاره وکړله هغه چې کوم کسان دلایل ورکوي د اپوزیشن د پی ډی ایم او یا هغه سپریم کورٹ کې خپل دلایل ورکوي نو هغه په خپل پارلمنټیرین هم دی یعنی کوم وکیلان رضا ربانی صاحب طرف ته اشاره و یا سو
خو د تیر وختونو هغه ذکر ونه کوجره فاروق نسیم صاحب کله نو په چاره وفاقي وزیر دی تیر وختونو کې د مشرف صاحب په کابینه کې ولې بیا د وزارت نه استعفا ورکړه سپریم کورټ کې چې په باندې دوی پېشي وکړه بیا واپس هغه حلف واغستو بیا هغه استعفا ورکړه بیا هغه حلف واغستلو نو هغه په دغه دونیمو کالو کې غریب خو درې سلور ځله خو هغه استعفا ورکړه بیا حلف واغستو نو په خپل خو هغه حالات دي دغه شانتې بابا روان صاحب هم خبره په دې نه خبره دار فهیم صاحب ایمان تقاضا ده چې ایمان د چا څومره مضبوط دی او ضمیر د چا څومره مطمئن دی دلایل څومره مضبوط دي نظریه څومره مضبوطه ده د پارټۍ منشور یا د عمران خان صاحب سپهی دا هغه سره څومره کلک ولاړ دی که دا سوچ 25 جولای 2018 انتخاباتو کې د ووټونو تقسیم نه مخکې شوی و که دا سوچ په هغه ټایم کې شوی و چې دا کارکون دا ورکر د 1995-96 نه عمران خان صاحب سره روان دی دا د پارټۍ نظریاتي کارکون دی شبلی فراز صاحب په شان دی څنګه چې هغوی ذکر وکړو نو یقینا چې نن به بیا تحریک انصاف سره دا یاره نه وه خو چې کله تاسو پیسو والا خلک پارټۍ ته را دننه کړل د پارټۍ په فنډ په نوم باندې تاسو د هغوی نه کروڑونه روپۍ واخیستلې هغې چې کله بیا دغه پارلیمنټ ته راغلل نو یقینا هغه خلک به هم پیسې جوړوي آیا هغې پیسې د کوم ځای نه پیدا کړي دي اول یې ورکړې اول یې دغه اسمبلی غړي جوړ شو او آیا هغه که جوړ شوي دي نو اوس به هغې نورې پیسې نه پیدا کوي کوم خبره چې عمران خان صاحب کوي موږ نه کوو نو اوس دا وخت فهم صاحب دا وخت کې چې کوم جنگ جګړه ده نو هغه په نظریه باندې ده که هغه وخت کې نظریاتي کارکنان خلک نظر انداز شو د نورو جماعتونو خلک راوستلې شو یا هغه خلک چې هغوی سره ډېره زیاته پیسه وه او ټکټ هغوی ورکړل د چا په خوښه باندې عمران خان صاحب په خوښه باندې نه ځکه چې په هر یو ډیویژن کې یو مشر ساتلی شوی و د هغه مشر په لاس باندې دغه ټکټونه تقسیم شوي بیا دغه ټولې معاملې پارلماني بورډ ته تللي دي اوس چې څومره خلک دي یقینا عمران خان صاحب ټول خلک نه پیژني یا خو ټول خلک دغه سپیان هم نه دا وروسته راغلي په دغه قافله کې شامل شوي دي او مخکې تللي اوس دا ضروري نه ده چې په وروسته په قافله کې کم شامل خلک دي د هغوی نظریات سوچ فکر هغه یې کم چې د عمران خان صاحب دی یا د پاکستان تحریک انصاف دی دغه خلک د پاکستان پیپلز پارټۍ نه راغلي دي نو هغوی خپله نظریه خو چې زموږ هډو له سره نظریه نشته که دا خلک د عوامي نېشنل پارټۍ نه یا د مسلم لیگ نون نه راغلي او د هغوی سره نظریه نه وي نو څنګه دا تاسو فورس کوئ نظریه بنیادی خپل کسان خو نه کنا جی بلا شي کسان به ټی خپل امیر خان صاحب لکه بدرې کسان کې دیش دبار نه راغلی ولا کنا ټول خپل کسان دي دا خو خو یره هم خپل نه هغه بدرې کسان خپل خلک مستقبل خپل امیر کی چې ګور دې وخت کې فهم صاحب خلکو چې هغه د زمير سودا کوي اوس یو سړی ته یو کروڑ دو کروڑ لس کروڑ پنځوس کروڑ روپۍ پرتی دي دا اوس د هغه په زمير باندې انحصار کوي چې هغه ولې خپل زمير د لسو کروڑ روپۍ لپاره خرڅي شلو کرلو روپو دا پارا خرسی عرفان صاحب کو خبر ہے کہ عمران خان سے تا خلقو پا دغے پہ خبر کی ہوئے پیرمنٹیجن چمون تا سریو ستا ووٹ تے چکم زیتے ہیں مدر کو آو تے ہو خوئے ظاہر پانی پیر پر از دار سے شوی دی خفایم سے بدے کی تاوست بنیادی خبر بیاد اگر زمیر کوم چکا سوک پا کرلو روپو بانے دا زمیر اخلی دا زمیر خرسون کے کس دا ولی خپل زمیر خرسی دا ولی آیا پا دا خپل پارٹی قیادت بانے اعتماد نشتا آیا دا غیر دا صرف مونږ یوازې طریق انصاف خبر نه کوو دا هر یو جماعت مونږ خبره کوو د دین ظاهری کی دا چې دا غ په پاټه مجر باندې اعتماد نشته هغه ته په خپل پاټه کې دن نه چې کم غلا کیږي یا کم ځای کې د میرټ وایلیشن کیږي یا کم ځای کې پسند ناپسند کیږي هغه ټول خبرونه خبر دی او هغه هم سول کې سیاست دان بني لکه اول کې سیاست دان مطلب دا چې یو سړی 15 پاټیاں بدلی کې هغه بیا راشي اقتدار لپاره صرف هغه جماعت کې شامل شي هغه د دوی نه زیات پوهه سي خبر نو خان صاحب اچانک کوچ دغه سر راته درې کال مخکې هم ټوله امپیګانو خوځو شل پکې بیا خرچ شو نو وی تاسو پته نه لګی لګزارم را سره کاوه دا سر ټولو خوځو زه یو طریق انصاف خبر نه کوم زه خبر کوم د پاکستان پیپلز پارټۍ زه خبر کوم د پاکستان مسلم لیگ نون او زه د دې دوه غټو جماعتونو زکه ذکر کوم چې په سنټ چیرمن خرسي چیرمن سنټ کله الیکشنو پاګه کې د پیپلز پارټۍ د نظریاتي کارکونان هم مخې تراله مونږ قتل د مسلم لیگ نون هم نظریه مخې تراله چې 15 سنټران چرته غیب شو عرفان صاحب پاکستان تحریک انصاف شل ایم پی گان اوستل ثابت شو ثابت نہ شو بلا خبر ہو پیپلز پارٹی او نون لیگ اغا پینزل لسنٹران ان منتل چاخر سوکو چاغا پارٹی سرا نو ولاڑ یہ بڑا شاندار مخلو
پروگرام کې اوزل بیا هر کله فهم صاحب سینټ الیکشن دی او څونه چې ورځی را نږدې کیږي نو حکومت او اپوزیشن جماعتونو خپل خپل حکمت عملی جوړوي اوس پورې لا اتحاد نه شوی د پی ڈی ایم چې کوم جماعتونه دي چا ته کوم سیټ ملاویږي سبا لا د هغوی د سټیرنګ کمیټې میټینګ دی او امکان دا دی چې په هغه کې به ډیسایډ شي چې کوم جماعت ته کوم ټکټ ملاویږي د خیبر پختونخوا اسمبلی نه او سبا 15 بجو پورې وخت دی الیکشن کمیشن ورکړی دی چې کوم امیدواران خپل کاغذونه د سینټ نه واپس اغستل غواړي نو هغوی سبا 15 بجو پورې وخت شته دغه سټیرنګ کمیټې میټینګ راوختل شوی دی سبا د ورځې 1 یا 2 بجې اسلام آباد کې دغې نه به مخکې دا فیصله کیږي ځکه چې دا امیدواران به بیا خپل کاغذونه واپس اخلي دی وخت کې الیکشن کمیشن خیبر پختونخوا کې رټول نه زیات نشستونو باندې د پاکستان تحریک انصاف امیدواران ولاړ دي په جنرل سیټ باندې د هغوی لس کسان ولاړ دي آلریډي نو خان صاحب ویلي چې موږ ډیسایډ کړی دا تاسو ته به نمونه ملاو شي باقي خلک خپل کاغذونه واپس واخلي خو دغه ګرما ګرمي کې روانه ده بلاول بټو زرداری صاحب هم دغه متعلق څه خبرې کړې زه مطلب دا چې غوی خو ته بالکل مخ کنه پته ده چې ګیلانی صاحب جیت کې بعد مطلب چې لکه هغه لکه عرفان صاحب چې غوی یوسف رضا ګیلانی صاحب ووټینګ پاتې ده ووټینګ عمل پاتې سنټ ته پاره غوی نومینیټ کوي لګیا دي نو مطلب لکه او سنټر هم نه دی او چیرمن سنټ ته برابر دی نو غوی دومره کلیر دی چې او مونږ ګټو مونږ ته مسله نشته رې او هغه چیرمن سنټ دی ولې چې هغه مخ کې دادم پاتې شوی دی سپیکر هم پاتې شوی دی خبره دا ده چې اخر دومره کانفیڈنس تمرا اعتماد او دا اعتماد ای خپل ور کران دی عرفان صاحب تاسو څنګه ذکر وکړو چې نظریاتی ورکر ور نظریه چې کوم دا عرفان صاحب دا سټوډنټ پالیټکس نه دی لکه تا خان کوم ورکر دی زما ذکر وکما دا شورو نه اخره پورې سمرا کسان ور سره دی که شاید خټک صاحب ذکر مونږه کو اسد عمر صاحب خبره مونږه کو مراد صحیح صاحب دا وا شورو نه اخره پم دا خان صاحب په نظریه روان دي دغه سړي کسان دا زرداری صاحب یا بوټو په نظریه روان دي ا پارٹی بدلی را بدلی خو دنه نه هغه بوټو ازم نه ختميږي بلا شي خلک تیچا پټه نه بدلی خو دنه نه هغه نواز شریف سره کنیکټډ وی او چرته هم ای تخکاری چې اوس دوباره لا رشته دي او هغه اردو کا هوت انده چې ماخام کې چې کرا سهار یو کس لاړ شي غلط شي ماخام په کوټ تراش بیا هغه غلط کس نه نو دوی واپس بیا تر نه ځکې هم خو دا هم دي چې کم دوی ډیر زیات وسوک سره خبره کوي نو د خیبر پختونخوا د پاکستان تحریک انصاف د چې کوم منتخب شوی د قومي اسمبلی غړي دي هغه سره رابطه هم شوی دي دا پیپلز پارټي والا کو پی ټی چې منتخب شوی دي دا هغه مرغۍ دي چې دا مختلفو وختونو کې د مختلفو جماعتونو نه منتخب شوی دي خو بهرحال هغه چې کوم خبره کوي دا غړال تکرار دي او یو بل رخل خبره دي کړه عبد الله اعظم خبره شوی وا چې تر اوسه پورې مونږ ته اسټابلیشمنت غیر جانبدار ښکاری لګیا ده نو لکه امکانات هغه 2018 کې هم دوی هغه کول شي غیر دي تاغه ټایم غیر هغه لو وخت لګیا واخه بل عرفان صاحب چې کوم اگریسو موډ دی نن ډیر زیات نرم لګیا بلاول صاحب اگریسو موډ دی وخت کې دا مریم نواز دی او ولې بنی چې هغه وی ټول الیکشن یې څنګه چي تخکار دي هغه سکیپ کړی دي صرف دس کمای مسله دا او نو خار الیکشن هغه بار بار ذکر کړي نه نه هم ذکر وکړه سیف علی خان نوم نی خبر چې دا ډایلاګ سمره مشهور شو چې اوس گھر میں گھس کے مارا ہے والا خبره عرفان صاحب هغه ته هم نی پتا چې داخلا کسو سو پورې ما ډلا کاپی کوي لګیا دي کم چې هغه فلم کې وینا کړي واغ بن فینټ اف فلمو یای کیدا وینا کړي چې گھر میں گھس کے مارنګي نو نواز شریف صاحب او ای جون دے دے او اغا سیاست نہ ختمیگی او نوخار او ای ایگزامپل ورک د سیال کوٹ مثال ورنہ کد نوخار مثال ورک جو گورا مونگا سنگا التا کی گٹا تر لا سکڑا فریم صاحب دیکھی خو یو چکم حالات روان دی او کم منگا گورو حقیقت نظر کھو نو جماعتون چی دی دا محدود کی گی دا یو یو صوبے پورے کله دلته چې کوم کمپرس جماعتونه وو عوامي نیشنل پارټي یا قومي وطن پارټي د صوبې پورې هغه محدود دي بلوچستان کې عوامي نیشنل پارټي سلګ ډېر وجود شته بلوچستان کې خپل جماعتونه شته مسلم لیگ نون کوم کتل چې هغه حکمرانی کړې ده 2003 په ملک باندې او د هغه دلته هم حکومت جوړ شو او ځنه 2003 هغه جماعت محدود کړې شو یا محدود شو یو پنجاب پورې پاکستان پیپلز پارٹی چې هغه هم دلته آفتاب شرپاو صاحب په صورت کې 2 ځله دا غوي وزیر اعلی پاتې شوی دی بیا اتحادی جماعت پاتې شوی او نیشنل پارٹی سره نو هغه هم محدود شو سند پورې او هغه منګو قتل تیر الیکشنو کې پنجاب کې هډر پنجاب پورې چې هغه بالکل دلته سټو نه سلور ایم پی ایس ټول وکټل کوم ځای کې چې هغه پارٹی کوم ځای کې یو سترونګ هولډ بالکل او کوم ځای کې پارٹی وزیر اعظم تل راغلو دا غوي اوس دغه جماعتونه کیږي د پښابانی سوک خلک دی یا د جماعتونو خپل
سیاسی سرگرمیانی دسی دی چې هغه بالکل عوام په هغه باندې اعتماد بحال نه دی پاتې او هغه د ټولو نه خفا دی او هغه نوی نوی جماعتونه مخې ته راځي او خلک په نوی نوی جماعتونو کې شمولیت کوي. خو وخت بدل شو کال 1988 او 2021 کې ډیر زیات فرق دی. اوس راتلونکي وختونو کې گیم چینجر څوک ثابتیږي؟ مریم بی بی هم کوي ذکر، بلاول صاحب هم په میدان کې موجود ده، او عمران خان صاحب خو 2035 ایمن ولی صاحب هم دي اغه صوبې په تاسو ورته وایې کنه هیڅ ساتي سیاست خبرې کوي ولا شان ته مخلو. تاسو په پروگرام کې یو ځل بیا هر کله وایو زمونږه او تاسو حفاظت خیبر پختونخوا پولیس کوي، او چې دغه ځوانان خپل ټول عمر په دغه سرویس کې تیر کی، نو یو تمای ورسره چې دا غوی بچو تبا په دغه پولیس ډپارټمنټ کې نوکری ملو شي او ای بوم خپل ژوند دغه ځای کې برابر کی. خو دوران سرویس سے بلا شي خلک تیچه غوی دا غوی انتقال شوی دی، غوی دنیا رخصت شوی دی، خدای بچو ته تر اوسه پورې نوکری ملو نشو، او دغه بچی راغون شوی دی تقریبا ولس روزه او شوی چې د پیښور پریس کلب نه بهر دا غوی تجی کیمپ روان دی، او پرون نه غوی بھوک ہڑتال ہم شروع کرے دے. آخر مسئلہ صدا تپوس کو دے وقت موسیٰ شاہ خالد صاحب موجود دے چہ داغوی والد ہم دوران سروس پر میڈیکل کے داغوی انتقال شے. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام. شاہ خالد صاحب سم مسئلہ دا او دا معشومان چکم داغوی بچی دی کم زوانان دی دا سمر دی چہ اغوی تا تروس پورے نوکری صوبائی حکومت ور نکڑا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. موږ خو چونکہ کے پی کے کے ڈیر زیات کسان یو تقریبا 300+ کسان یو، زمونگا دا نوکری چې کومه ده نو دا د یو قانون د روشنۍ لاندې را چاغې ته ویل کیږي سیکشن 10(4) اے پی ٹی رول 1989 دا ٹرانسفر پروموشن اینڈ اپوائنمنٹ دا کوٹا جوړه ده په پاکستان کې، او دا د هر ډپارټمنټ لپاره ده، دا د سیول لپاره هم ده، دا د سیکورټی فورسز لپاره هم ده. خو بدقسمتی نه به زه دا خبر وکم چې زمونږ د کے پی کے پولیس چې کم دینو، حالانکه زمونږ مشرانو زمونږ پلارانو د پولیس لا ډېرې زیاتې قربانۍ ورکړي دي. زما پلار خپله 33 د دې پولیس خدمت کړی دی، او هغه خدمت سلادار چې هغه نن د کینسر بیمار دی، په کټ باندې پروت دی، د مرګ شپې ورځې دی تیری. زما درې کاله وشو چې زه د خپل سن کوټه چې 100% کم کوټه زه په دې کې منډې تړلې وم. اوسنی آئی جی چې کوم راغی ډاکټر ثناء الله عباسی صاحب ډېر ښه سړی دی، مونږ به پې فخر کوو. زمونږ مشر دی، یو جرنیل دی، دیو سټینډنګ آرډر ایشو کو په 24/2/2020 باندې. په هغې کې لیکلی دی چې کوم سړی میډیکل اور فزیکلی پټ وي دی به کانسټیبل بھرتی کیږي، او کم سړی چې میډیکل او فزیکل پټ نه دی به جونیئر کلرک پاتې اپوائنٹ کیږي، او کوم چې ان ایجوکیټډ یا تعلیم کمی نو دی به کلاس 4 یا نائب خاصیت بھرتی کیږي. کله چې سټینډنګ آرډر ایشو شو نو ڈی آر پی اوس ته اطلاعګانې وکړې سومره چې په آل کے پی کے کې د کانسټیبل دپاره چې کوم کسان پیټو هغه دی بھرتی کړی شو، او کوم چې د کانسټیبل نه پاتې شو نو آلریډي هغې کې جز نمبر 4 جز نمبر 5 کې لیکلي دي چې زمونږ دپاره به هیڅ قسمه اډورټایزمنټ شرط نه وي، او مونږ به هر یو پوسټ د تعلیم په مطابق هر یو پوسټ چې کوم سوټیبل پوسټ مونږ به د هغې دپاره کنسیډر کیږو. چونکه دې کې قیصر رشید صاحب هم د دوی ته ویلي دي د لیګل ډپارټمنټ نه دا غوښتنه کړې ده ک نوری صوبې پولیس محکمه چې کوم ایجنډا یا پالیسی جوړه یا ټیسټ لی یا نه لی یا زی پارمیلیټ ده هغه فالو کوي، به تاسو هم فالو کوي، که هغې نه فالو کوي تاسو به هم نه فالو کوي. په سند کې په کراچۍ کې ما سره آرډرونه پراته دي بغیر ټیسټ انټرویو ډیزیز اور انویلیډیټر چې کوم بچی دي د پولیس هغې بھرتی شوي دي، او زمونږ دپاره دوی یو ایجنډا جوړه یو پالیسی جوړي ده، هغې پالیسۍ تخت باندې چې کوم دی دوی قانون نه منی، دوی عدالت اډرونه نه منی. خالد صاحب تاسو وی چې کوم کانسټیبل جو آر پی اوس ته ویلې شو س داسې وجوهات دي چې په دې نور باندې عمل درآمد نه کیږي. پولیس فورس تاسو وای چې آی جی آرډر کړی دی په 24/2/2020 یعنی یو کال مخکې سټینډنګ آرډر ایشو شوی جی، آیا هغه باندې هم عمل درآمد نه کیږي؟ وجوهات څه دي؟ په کانسټیبل باندې عمل درآمد کیږي چونکه دا 11 سکیل دی،
اوس والله علم زپه چابلم نشم لګول چې دوی پر شرایط دی صوبای حکومت نه د سشي دباو دی چې دوی د جونیئر کلر چې کم پوسټونه دی حالانکه دوی په اگست 2020 کې د جونیئر کلرک ایڈورټایزمنت کړو او په هغه ایڈورټایزمنت باندې چې کوم ډیزیز څنګه دی یا انویلیډیټ څنګه دی دوی په سټیر اغشته و اغشتهګانې موږ سره اویلیبل دي شغل سپ تاره توې دا څومره خلک دی یا تاسو کم چې کم راغلی یا کم چې په بیګا ویډیوز وکتل شپې نه وخت اني مشپ کې نو الته خلک په سړک باندې پراته دي ملاس دي تاسو بوک هړتال کړو هغه کې دا امید لا ترال چې دوه دریو کسانو حالت هم پکې خراب شو څوک تاسو نن شوکت سبزی صاحب راغلو بلکې راغلی خو هغه بل پروګرام د پریس کلب دپاره خو چې په لاره تیرېدو نو تاسو ته هم درکو شو آیا هغې سره تاسو دا خبره ونکړې چې صوبایي حکومت سره د فنډس کمې دی یا تاسو پولیس فورس سره دا خبره وکړئ ولې هغوی دا خبره کوي دی کې دا تاخیر کوي منګه جی تقریبا 70-80 کسان یو 17-18 دن شو چې موږ پراتو پرون ماسخوتن چې کم دی نو موږ کې درې کسان چې کم دی دی باندې سچلو شو راوغورځېدو ریسکیو موږ سره ډېر هیلپ وکړو هغه موږ لارې چې هسپتال ته یو سل نن سهار هم چې کوم دی زمونږ یو تن چې کوم دی هغه باندې سچل شوی و هغه اوس هم چې کوم دی انډر ابزرویشن دی هغه لږ سیریس و معدې مسله وه او بیا بوک الټالو نو هغه لږ خراب و چونکه میډیسن جاری دي پاتې شو د پالیټیشن خبره نو اپوزیشن چې کوم ایم پی ایس دی هغه موږ لا راغلی دی خو چونکه هغې وی چې موږ لاس کې څه نشته دی هغه هر چړي ته پته ده او کوم چې صوبایي حکومت ته موجوده د پی ټی آی مونږ خپل حاضر حالې ځلې ډېرې زیاتې وکړې خو مونږ ته د دې صوبایي حکومت سایډ ریلیف نه دی راکړی شوی او البته شو شاه خالد صاحب مسله چرته ده صوبایي حکومت نه کول غواړي پیسې نه ورکول غواړي ځکه چې دا پوسټونه نوی راځي دا غبر فایننس ډپارټمنټ نه بیا منځوري غواړي دا بیا په بجټ کې ریفلیکټ کیږي دا ټولې معاملین نو آیا صوبایي حکومت انکار کړی چې مونږ سره پیسې نشته چې مونږه دا اتیا اصل کسان برتی کو ک پولیس فورس کې خپل باندې ناس خلک نه غواړي چې یاره غني دا برتیا نه دی وشي دا خو داسې خبره ده چې دا خو ډپارټمنټ ته پته لګي او موږ ته چې تر څومره پورې پته ده نو 600+ د جونیئر کلرک ویکنسی اویلیبل دی پولیس ډپارټمنټ سره په هغه کې دې کې موږ سره داسې لیسټونه هم پراته دي چې د 11 سکین له جونیئر شاه خالد صاحب چا سره ملاقات کړی دی آی جی سره سی سی پی او سره چې کوم دی خو کې واکداران دي آی سره ملاقات هم شوی دی وزیر صاحب خو خیر په سیټ ته کو دلته ورغلی تاسو مونږ ته خو څوک نه دی راغلی چې کوم تاسو ورغلی سی پی او ته پولیس لائن ته نن مونږ بل رزم زمونږ اډیشنل آی جی سره ملاقات شو اغه ته مو وی چې سر دا کوټه دا د رول دی دا نورې صوبې پالو کوي تاسو نه پالو کوي هغه ماته وی چې زه خو خپل نشم کولای آی جی صاحب ته وایي هغه برته وی ما آی جی صاحب خو یو جرنیل دی هغه سره زه څنګه ملاقات وکړم موږ ډېر کوشش کړی دی دینه لاندې چې کوم دی آی جی اسټابلیشمنت لوم زه ورغلی ما هغه وی چې دا زما کار نه دی دا د آی جی صاحب کار دی زه آی جی لیګل لوم ورغلی ما زه مخکې ورځو کیس اس پی اپریشن سره مناسته ما موږ نه دی راغلی موږ ورزو او زنن سی سی پی شاه خالد صاحب د سټینډینګ آرډر چې تاسو کوم ذکر کوي یو کال مخکې آی جی صاحب جاری کړ او نو د هغه سټینډینګ آرډر بیا سه حیثیت دی چې کله ای آی جی صاحب وایي چې خو د نشم کولې آی جی صاحب ته ورشن آی جی صاحب خو الریډی تاسو واچ سټینډینګ آرډر جاری کړی دی بیا په کیسه مثلا سر موږ له خو افسوس هم بدغه خبره راشي کوم چې د اسټابلیشمنت امټمنټ جز نمبر 4 پاره کې دا کلیئر کټ لیکلی دی چې کوم سړی دوران سرویس مړ شو یا میډیکل باندې وته یا شهید شو د دې لور د دې زوی د دې خزبا د ایکس کیل نه 12 سکیل پورې برتی کیږي وداوت ټیسټ انټرویو هر محکمه پرون چې کم دی 62 کسان پیس کو چې کم دی 14 سکیل کې اپوینټ کړی دی پسن کوټه کې د سنورې محکمې ایریګیشن هیل شو اغه ډایرکټ چې کم دی ورکه یو زمونږ خیبر پختونخوا چې کم پولیس د آی جی صاحب دی یا پولیس دی دوی پته نه لګی چې او شغال ته توځه کرو که چې دغه سیټونه به تاسو خپل کنسیډر کیږي کنسیډر او اپوینټمنټ کې ډېر فرق دی کنسیډر شوی هی نه یا کنسیډر شوی هه او اپوینټ شوی نه نو نه کنسیډر شوی نه اپوینټ شوی چې یو شی اوزی او سټینډینګ آرډر اوته او پاغي کې اولی کله نو پکار دي چې بیا موږ اپوینټ لیکنه نو نن چې جوړ شو کنه جی شوکت یوسف جی صاحب نن درغله نو هغه سه یقین دهانی درکلا تاسو سره شوکت یوسف جی صاحب خو موږ ته چونکه تاسو خبره بل پروګرام ته راغلو بیا موږ سره کیناست موږ سره زهاری یک چک دی وکړه خو هغه وی چې سبا تاسو مال 11 بجه افس تراشه او ان شاء الله چې موږ سبا ورشو ګورو به مخکې بیا صلاح عمل او دوی زموږ د پاره کوي
او چونکې مونږ ډېر زیات حالې ځلې وکړې تل سره دی په مونږ باندې نهاري تیریږي په مونږ باندې لوګي تند تیریږي دا خلک مونږ یيني خو تر اوسه پورې مونږ لا هیڅ قسم یو بیرو شخاله ته کوم پاجه 80 کسان دي مونږ ټایم لگ دی دای په کورونو کې صورت حال څه دی دغه کورونو ډېر بد حال دی مونږ ټول مزدور کار یو زخپل 1000 روپے باندې کار کوم زراغلی متل سره زمې وشوي زما د کور حالت ډېر خراب دی زما ته بيمارۍ دي زه بیروزګاری ده مهنګایي ده دغه سما سره چې کوم کسان دي هغه هم دغه حال دی جاړي پر یادونه کو خو زمونږ پر یاد څوک نه وري ډېر مننه شیخ خالد صاحب مونږ مساسو دغه आवाज وخت وخت باندې ملرو چې کوم مشران دي ودا واکمن خلق ناشتي وزیر اعلی صاحب ناشته هغه آی جی صاحب راغښتو کې د یو منټ فاصله نشته خالد صاحب زما 1000 روپے تنخواه ده او په دې باندې هغه ټوله میاش تیرای نو دغلته چې کوم ناس خلک دي هغه 1000 روپے ا دې میاش با 1000 روپے هغه ته ملاویږي نه د ګنټو خرچه ناشته د آی جی صاحب د دفتر د خوراک خرچه به د ورځې زما خیال چې 1000 روپے نه زیاتې او پورا میاش هغه کی سره ځان نه پورا خاندان ساتي دا ودنن پروګرام اجازه ترکه الله پامه.